بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مو یم. ملګرو، د سیسیس چې کومه د پښتو پیپر و د هغې کورس موږ شروع کړو. دا د هغې یوه بله نوې ویډیو ده. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ګرامر زده کوم. د پښتو چې کوم مهم ګرامر دی، کوم چې په پاست پیپر کې راغلی دي، نو هغه به زه تاسو ته زده کوم. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته صرف او تلفظ، املا او نحو زده کوم. یعنی دا څلور مهم څیزونه به درته زده کوم. دا په پاست پیپر کې راغلی وو، نو ځکه زه تاسو ته دا زده کوم. اوس موږ به پیل زده کوو چې صرف څه ته ویلی شي. د صرف برخه د فعلونو، نومونو، صفتونو او نورو کلمو د جوړښت او د هغې د مختلفو بڼو په اړه دی. د بیلګې په توګه د پښتو فعلونو په مختلفو زمانو کې څنګه بدلیږي. یعنی دا فعلونه چې کوم دي، ورب دا څنګه بدلیږي. یعنی تاسو چې کوم د انګلیش په ګرامر کې وایي کنه، لکه مثال تاسو له ما درکړم دی، لکه اوسنی، تیره، راتلونکي. یعنی په دې کې به موږ دا ګورو، یعنی چې دا ټکی چې کوم دی دا مذکر دی، دا مؤنث دی. په دې کې به موږ دا ګورو، یعنی چې دا ښځه دی، سړی دی. په دې کې چې کوم د دې جوړښت، یعنی دا به موږ په څنګه طریقې سره مطلب په سنټنس کې استعمالو. موږ به دې ته ګورو چې اوس زمانه چې کومه تیره زمانه چې کومه وي، نو هغې کې به موږ کم فعل استعمالو. اوسنی کې به موږ کم فعل استعمالو، یعنی کم ته چې موږ په انګلیش کې ورب هم ویلی شو. او په راتلونکي کې به موږ کم ورب یا فعل استعمالو. نو په صرف کې به موږ مطلب د دې چې کوم جوړښت دی، د هغې دا چې کوم نومونه دي، صفتونه دي، او د نورو چې کومو کلمو جوړښت دی، د هغو مطلب مختلفو طریقو سره به مطلب دا موږ څنګه استعمالو په یو سنټنس کې. یعنی مثال خبره فیوچر شو او مطلب پریزنٹ شو، پاست، یعنی دا به موږ څنګه په سنټنس کې استعمالو. بل موږ سراسر نحو د جملې جوړښت، د کلمو ترتیب او د هغې ترمنځ تړاو باندې بحث کوي. یعنی نحو کو تاسو نه تپوسو کې چې دا څه ته وایي، تاسو به ورته وایي د جملې جوړښت. یعنی یو سنټنس به څنګه جوړی، دا به تا ته په کوم ځای کې دا به تا ته په نحو کې راځي. یعنی دا په دې باندې بحث کوي چې دا به څنګه جوړی جمله. یعنی د کلمو ترتیب، یعنی کلمه به څنګه په ترتیب کې راولي، او د هغې ترمنځ چې کوم تړاو وي، په دې باندې څه بحث کوي. نحو چې کومه دی دا په دې باندې بحث کوي. یعنی مطلب په دې کې شامل دي چې څنګه به یو جمله جوړی، د فاعل، مفعول، فعل او د نورو برخو ځایونه کوم دي. یعنی په دې کې به تا ته دا هم ښیي که نه چې پیله به څه راځي. ګوره لکه اوس موږ په انګلیش ګرامر کې وایي که نه، موږ یې پیله به سبجیکټ وي، بیا به ورب وي، او بیا به ابجیکټ وي. یعنی دغه رنګې تا ته به دا په څه کې ښیي، دا به تا ته په نحو کې ښیي. یعنی نحو چې کومه دی دا د جملې جوړښت، د کلمو ترتیب او د هغې ترمنځ چې کوم تړاو وي، دا په دې باندې بحث کوي. یعنی دا به تا ته دا زده کوي چې په دې ځای کې به مطلب یو جمله چې ته جوړی، نو دا به څه نه مطلب جوړی. یعنی دې کې چې کومه دی پیله به موږ سره فاعل راځي، بیا به مفعول راځي، او بیا به موږ سره څه راځي، فعل راځي. یعنی مثال خبره تاسو چې څنګه د انګلیش سنټنس جوړوئ، همدغه رنګې د پښتو هم دی. خو دا په پښتو کې تاسو له زده کول ځکه پکار دي، که چېرته تاسو دا په سیسیس پیپر کې راشي، نو بیا به تاسو ته مسله جوړېږي. نو انشاءالله دا چې تاسو دې ځای نه زده کوئ، نو بیا به تاسو ته هېڅ قسمه مسله نه وي. املا اوس څه ته وي؟ املا د پښتو د کلمو صحیح لیکل دي. یعنی که تاسو نه تپوس وکړي چې املا څه ته وي، نو تاسو ورته سمپل ویلی شئ. املا خو به تاسو په اردو کې م ویلي. نو املا چې کومه دی د پښتو چې کومې کلمې دي، یعنی دا به څنګه صحیح لیکي. یعنی زه تاسو ته م وایم، که چېرته تاسو غواړئ چې موږ سیسیس کې ښه مارکس والو، نو تاسو به خپله املا ټیکوئ. یعنی د پښتو چې کوم لیکل دي، دا به تاسو په صحیح طریقې سره لیکئ، نو بیا به انشاءالله ستاسو ښه مارکس راځي. دا برخه د پښتو د حروفو د استعمال او د کلمو صحیح لیکلو په اړه معلومات ورکوي. یعنی دا به تا ته څه درکوي، یعنی دا به تا ته وایي چې مطلب د پښتو صحیح لیکل به څنګه کوي. یعنی د دې باره کې چې کوم معلومات دي، دا به تا ته املا درکوي. د بیلګې په توګه په پښتو کې کاپ او ګاپ دواړه شته. یعنی کاپ او ګاپ دواړه شته دي. کاپ به تر کوم ځای لپاره استعمالوي. یعنی که ته وایې چې مطلب کالام، نو ته به کاپ استعمالوي. او که ته وایې چې مطلب گاگرا، یعنی بیا به ته ګاپ استعمالوي. گاگرا څه ته وایي؟ موږ یو غار شانته ته ویلی شو. خو دا چې کومه کلمه په کوم ځای کې کارول کېږي، دا د املا برخه ده. یعنی دا به تا ته ښیي چې په دې ځای کې به ته کاپ استعمالوي، که ګاپ به استعمالوي. یعنی بیا دا نور هم دي په پښتو کې چې کومه 4 یا 5 یېګانې دي. یعنی دا به تا ته دا وښیي چې مطلب ته به دا یې په کوم ځای کې استعمالوي، دا به په کوم ځای کې استعمالوي. نو دې ټول کار څه دی، دا موږ سره املا کې راځي. یعنی دا به تا ته ښیي چې ته به کلمې څنګه صحیح لیکي،
ته به پښتو چې کوم لیکلي دا به کومې صحیح طریقې سره څنګه لیکي او بیا تا ته دا مختلف ټکي به هم درته ښیي چې مطلب دا ټکي به په کوم ځای کې استعمالې دا به په کوم ځای کې استعمالې. کو چېرته تاسو ته د پښتو په املا کې مسلې نو ما ته په کمنټ سیکشن کې کمنټ وکړئ نو انشاءالله په هغې به زه ستاسو لپاره بېله معلوماتي ویډیو جوړه کړم او انشاءالله بیا به تاسو ته مسله نه وي. بل موږ سراسر تلفظ اوس څه ته وایي؟ تلفظ چې کومه دی دا د کلمو صحیح ویل دي. یعنی تلفظ څه ته ویل شي؟ یعنی پښتو چې کوم ریډینګ تاسو کوئ اوس چې زه کوم ریډینګ کوم دې ته څه ویل شي؟ تلفظ. یعنی زم بخښنه غواړم مې بي رمانم پکې یو ټکی نیم غلطیږي خو بهرحال تلفظ موږ دې ته وایو یعنی چې د پښتو چې کوم ریډینګ ته کې دا به ته څنګه صحیح وې یعنی صحیح به ته دا څنګه وې. په پښتو کې د مختلفو کلمو د مختلف ډول تلفظ لري. یعنی په پښتو کې چې کوم ټکي دي یعنی دا په مختلف ډول یعنی ډول څه ته ویل شي؟ مطلب مثال ته ویل شي او مطلب قسم ته ویل شي او د دې قواعد پیژندل د صحیح خبرې کولو لوستلو لپاره مهم دي. یعنی تلفظ چې کوم دی دا د دې لپاره ډیر مهم دی ځکه که تاسو تلفظ مطلب خرابي نو بیا تاسو پښتو صحیح طریقې سره نشئ ویلی چونکې پیپر کې خو بس تاسو تلفظ نشي کتلی خو بهرحال بیا هم چې تاسو مطلب کو ډیفینیشن تاسو ته راشي نو په دې کې به تاسو ته مسله جوړیږي. نو کوشش وکړئ چې تلفظ هم تاسو ټیک کړئ ځکه کو چېرته تاسو اوس مطلب سیسیس دپاره بک ګورئ نو هغې کې به هم بیا تاسو ته مسله نه یو تاسو ته مخکې ما په دې ویډیو جوړه کړې ده تاسو زموږ پلی لیست ته تللی شئ هلته ویډیو کتلی شئ چې په سیسیس کې به تاسو کوم ښه بک استعمالولی شئ. بیا هم درته وایم د پښتو لپاره چې کوم ښه بک دی هغه موږ سره پوښنه تاسو کتلی هغه هم کتلی شئ ځکه چې هغې کې کوم معلومات دي هغه هم تاسو مطلب ټچ کولی شئ. یعنې تاسو به زما ویډیوګانې هم ګورئ خو هغې هم تاسو لږ ټیم ورکوئ نو انشاءالله ستاسو چې کوم دا نالج دی دا به ایکسپینډ کیږي. یعنې سیسیس کوئ که نه سیسیس چې کوئ نه بیا خو به ورته محنت هم ډېر کوئ نو کوشش وکړئ چې تاسو هغه بک هم ټچ کړئ. او ملګرو د سیسیس د پښتو پیپر چې کوم کورس دی نو تاسو زموږ چینل ته وزټ وکړئ هلته ما پلیلیسټ جوړ کړی دی نو په هغې کې ټولې ویډیوګانې دي نو د هغې نه به تاسو دا ټول په اسانه طریقې سره زده کړئ. ملګرو نننی کلاس زموږ پای ته ورسېدو انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. تر هغه وخته پورې ماله اجازت راکئ ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ او د خپل ځان هم ډېر ډېر یاد ساتئ. د الله په امان.